دا وطن په پیوستون سره جوړیږي، په وحدت او په یوون سره جوړیږي، په وحدت او په یوون سره جوړیږي. هزاره بسم الله الرحمن الرحیم. کندهار ښاروالۍ د خپلو پراخو انکشافي کارونو په لړ کې دا ځل د ښار په نمه ناحیه کې د برېښناکوټ سړک د اساسي او معیاري رغولو چارې راپیل کړې. دا سړک چې د برېښناکوټ پله څخه شروع تر کوتلې مورچې پورې غځېدلی دی، تقریبا 7 کیلومتره اوږدوالی لري. د دې سړک په مسیر کې چې کوم کورونه او دوکانونه وه، هغه تیر کال کندهار ښاروالۍ تخریب کړل. تقریبا 7000 ساختمانونه وه چې هغه تیر کال تخریب سوله. دا سړک د 40 متره په اندازه سره پراخه سو. سږ کال کندهار ښاروالۍ دا د دې سړک د اساسي رغولو چارې راپیل کړې. د برېښناکوټ پله څخه شروع تر زړې ترې هډې پورې چې 2.5 کیلومتره اندازه کېږي، د اساسي او معیاري رغولو چارې یې پیل سولې چې د دې کال تر پایه پورې چې 6 میاشتې کېږي، دغه 2.5 کیلومتره اندازه به ورغول سي او پاته برخه به یې په راتلونکو کلونو کې ورغول سي. پر دې سړک باندې تقریبا 80 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې دا د کندهار ښاروالۍ له انکشافي بودیجې څخه ورکول کېږي. او د کندهار ښاروالۍ په دې مهم ګام سره عامو ښاریانو او د دې لارې تلونکو کسانو زیاته خوښي وښودل او د کندهار ښاروالۍ د دې مهم ګام څخه یې ځانګړې مننه وکړل. د یادونې وړ ده چې دا سړک د روزګان ولایت ترڅنګ د کندهار شمالي ولسوالۍ له کندهار ښار سره وصل کوي. دا وطن په پیوستون سره جوړیږي، په وحدت او په یوون سره جوړیږي، په وحدت او په یوون سره جوړیږي. نوم یې انجینر ولیشاه خاکسار دی، د کندهار ښاروالۍ د ساختماني عمومي مدیر یم. نن الحمدلله موږ د برېښناکوټ د پله څخه بیا تر زړې ترې اډې پورې د سړک د غرب طرف ته پراخولو د پروژې افتتاح وکړله چې دا سړک به د نړیوالو معیارونو مطابق په اساسي شکل باندې د 40 متره په عرض باندې جوړ سي. په لومړیو کې د غرب طرف د 20 متره په عرض باندې پراخیږي او په نږدې وختونو کې بیا د شرق طرف کارونه هم د 20 متره په عرض باندې راپیل سي. د دې سړک په مسیر کې موږ یوه چرۍ دواړو طرفو ته یوه چرۍ په اساسي شکل باندې رغوو او موجوده سړک ته پراخوالی ورکوو. یعنې موجوده سړک په پر خپل حال باندې یې هغه باقي اندازه چې ده هغه یې په نوي او اساسي شکل باندې جوړیږي. قاری خان محمد قاری خادم د روزګان ولایت مرکز ترینکوټ اوسېدونکی یم. موږ خو د مرکز ترینکوټ خو د کندهار پورې د سلیري ساحه ده او ډېره صحرا ساحه ده. موږ چې په دې طرف ته دغه مځکه به ډېره تنګه وه او ډېر رش به و، ډېر بېروبار به و. په کومه کې زموږ سره به مریضان نور به اجل زه تلوار و، نو رش په د رش د وجې سره به موږ خپل هدف ته ځان ژر نشو رسولی. اوجه د موږ ډېر شکر وایو د اسلامي اماراتو څخه چې موږ ته خپل هېواد ته خپل هر ولایت جلا جلا کار کوي، خپل ښار جوړوي او د ښاروالۍ سره ډېر خوشحاله یو چې په خپل ښار کې هغه د خپله کم کارونه دي هغه په خپل طریقه باندې مخته وړي. مرکز ترینکوټ ته معلوم دي د بل ولایت سره نه لار لري، نو د کندهار ښار ته چې دي د هغه یوه لارې ده، د مرچې سره واوړي بله لار نه لري. نو دغه لار خو در معلومېږي دا ډېر تنګ او رش و، بېروبار و. زموږ په کومه کې زموږ اجل مریض و، زموږ مثال په نیم ساعت کې هغه زه کولی شم ځان رسولی وای، هغه به 2 ساعته تېر شو. اوس موږ ډېر شکر ډېر خوشحاله یو، د خدای سره راځي رب د نور تګ اوس توفیق هم پیدا درکړي چې نور پرمختګ هم وکړي. اماراتو څخه موږ اول دا غوښتنه کوو، هغه شکر دی دا په کندهار کې دا یوازې هڅو کار چې دې شروع کړی، زموږ دا غوښتنه کوو چې زموږ په مرکز ترینکوټ د مرکز په دغه کمه لار چې دغه موږ ته جوړه شي، چې ښار ورته جوړ شي، دا د کندهار چې د مرکز لاره هم راته جوړه کړي، موږ به بره وساسو دغه لار چې موږ ډېر پسند دا اوس ما مریضان اوسېدلي دي. دغه ډاکټر صاحب هم دا ته موږ ورته ولاړ دي، دا اوس ما داود اجل ما سره مریض شته، موږ دا پرون دونه په تکلیف ځان ورسوي چې مریض بیخي ټینګ په عذاب و. نو چې لار جوړه شي پخوا به 1 ساعت لارو، بر به نیم ساعت راورسېږي. مې جان آغا افغان دی. خوشحاله خو ډېر یو ځکه چې زموږ ستاسې ښار نفوس اوس ورځ په ورځ زیاتېږي، ځکه د ایران او پاکستان د دې څخه مهاجرین د ورځ په ورځ راځي، نو نفوس مو زیاتېږي او ښارونه مو په پخواني سیسټم جوړ دی، هغه تنګېږي. دا خو ډېره ښه خبره ده چې ښارونه مو آزاد شي، سړکان مو آزاد شي، خو مشکل په دې کې دی چې دوی صحیح کار وکړي او لږ ژر وکړي، ځکه دا زما خپله دوکانداري دی، زه هم دوکاندار یم، چې دلته دا سړک جوړېږي او دغه کېږي دا زیات وخت نیسي. یعنې دوی باید په عاجل کار پوره وکړي چې کار وخت لږ ونیسي، دا خلکو ته مشکلات جوړوي، تګ و راتګ هم جوړوي، دوکاندارانو ته مشکل شته، رستې بندې دي، ګراکان نشي راته اوښتلی او راوښتلی.
او مهم چې د دې سړک دی ډیر چې هر وخت به مشکل پر جوړو د برېښنا کوټ په خوله باندې مشکل جوړ دی. په بلوڅ او په پښتون سره جوړیږي په وحدت او په یوون سره جوړیږي دا وطن په پیوستون سره جوړیږي په وحدت او په یوون سره جوړیږي په وحدت او په یوون سره جوړیږي